بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن شنبه ده، د روان مریز کال د زمری شلم او د 2013 میلادي کال د اگست 18 مات. د مهمو خبرونو سره کې غزنی کې تازه پرمختګونه، صدای تیراندازی شنیده میشه، جنگ است، عملیات جریان داره. موضوع بحث محبس هنوز اون چیزی گزارش نشده. در تاکنیز و شکایتون لخوا در ولیسی جرگه لسگون و کاندیدان و حذف. تعداد 35 نفر را از لیست نهایی کاندیدان ولیسی جرگه حذف کردن. او در امریکا لبندیزون و سراد چین مخالفت. د خبرونو تفصیل زز ماریالا یباسینیم. حکومتي ځواکونو د غزنی ښار د هغو سیمو بیرته نیولو عملیات پیل کړي چې له طالبانو سره دي. خو د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ نښتې د غزنی ښار کې روانې دي. امنیتي سرچینې وایي طالبانو د غزنی ښار دویم امنیتي حوزه سوځولې او زندان ته نږدې له دولتي ځواکونو سره نښتو کې کېوتي دي. د سرچینو په وینا طالبان د غزنی ښار د حیدرآباد په پل او قلعه احمد خان سیمو بشپړه واکمني لري او له حسن آباد څخه هم په دولتي ځواکونو ډزې کوي. طالبان ادعا کوي چې زندان یې نیولی او بندیان یې خلاص کړي، خو حکومت د طالبانو دا ادعا ناسمه بولي. غزنی ښار ته د سلګونه تازه نفس سرتیرو په ځانګړې توګه کمانډو ځواکونو ته رسېدو وروسته د دې ښار د هغو سیمو د بیرته نیولو عملیات پیل شوي چې دا مهال د دواړو لورو ترمنځ د جګړې په میدان اوښتي دي. امنیتي سرچینې وایي طالبان د غزنی ښار د حیدرآباد پل او قلعې احمد خان سیمو بشپړه ولکه لري او له حسن آباد سیمې هم په دولتي ځواکونو ډزې کوي. د سرچینو په خبره وسله والو طالبانو د ښار دوهمه حوزه سوځولې او زندان ته څیرمه جګړه روانه ده. خو خط تقریبا د 500 متر د ولایت د مقام کې ده. خوجالی ورته وایي په دې سړک باندې خط و خواته طالبان دي، دې خواته حکومت ده. طالبان ادعا کوي چې د غزنی زندان یې نیولی دی، خو دولت یې دا ادعا ناسمه بولي. پولیس او پوځیان وایي ښار د دولت تر ولکې لاندې دی او د سقوط ګواښ یې له منځه تللی دی. ما کمربند را در اطراف شهر غزنی به وجود آوردیم که در قوسی که ما قرار داریم دشمن در بیرون از او قوس تحرکات را انجام میده. صدای تیراندازی شنیده میشه، جنگ است، عملیات جریان داره. موضوع بحث محبس هنوز اون چیزی گزارش نشده. ملي شورا کې د غزنی استازي دغه تر ټول شوي. دوی وایي په زرونه حکومت خبرداري ورکړی و چې غزنی ښار د سقوط له ګواښ سره مخامخ دی، خو حکومت پرې غوږ ونه ګراوه. په غزنی کې د کافي ځواکونو په کمی او د ځواکونو ترمنځ په ناهمغږي شکایت کیږي. در دیدار با وزیر داخله جدا نسبت به سقوط این ولایت هشدار داده شد که متاسفانه مورد توجه قرار نگرفته و شب همان روز غزنی به دود و آتش کشیده شد. در خیلی از موارد گزارش های خیر و خیریت بودن این منطقه و ولسوالی یا ولایت به مقامات بلندپایه میرسد. طالبان او حکومت دواړه ادعا کوي چې مقابل لوري ته درانه تلفات اړولي دي، خو غزنی کې له یوې خوا مخابراتي شبکو کار پرېښی او بل خوا په لویې لارې جګړې د دې سبب شوي چې غزنی ښار ته د خبریالانو د ورتګ مخه ونیسي. ستونزمنه ده چې سړی پرې قضاوت وکړي، خو څه چې روښان دي هغه دا دی چې د غزنی جګړې له دواړو خواوو ډېره قرباني اخیستې ده. له زرو ډېر کمانډو سرتیري او پوځیان له سلګونو ضربتي ټانګونو او هموی سره یو ځای غزنی ښار ته رسېدلي څو وسلوال طالبان وځپي. پوځیان وایي غزنی به د طالبانو په هدیره بدل کړي او تر اوسه یې طالبانو ته درانه تلفات هم اړولي، خو د پوځ کومکي سرتیري غزنی ته تر رسیدو پورې څو ځایه د طالبانو له کمین سره مخامخ شول او دې ډلې د پلاویانو او پلګوټو په ورانولو سره د کومکي ځواکونو لار تړلې وه. باعث حیات او سمی جهیز چې له افغان ځواکونو سره د غزنی په سفر کې ملګري وو د طالبانو څو کمینونو کې حضور درلود. تر غزنی رسیدل له مرګ سره لوبې دي. د شنبې په ورځ زرګونه کمانډو سرتیري او پوځیان د سلګونو ضربتي ټانګونو او هموی موټرو سره غزنی ته ورسېدل، خو طالبانو د میدان وردګو غزنی پر لویه لار څو ساحو کې ماینونه ایښي او د ځواکونو ته یې کمینونه نیولي دي. دغلته د میدان وردګو ولایت د سلطان خېلو سیمه کې ځانګړي ځواکونه او د پوځ سرتیري طالبانو د ستر کمین سره مخامخ شول. زموږ خبرالان چې له افغان ځواکونو سره ملګري وو وایي چې د طالبانو په کمین کې ولوېدل او د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه څو ساعت روانه وه.
خاطر یک من از جنگ است، زخمی را انتقال نمی کنه، شهید انتقال نمی کنه، می رکنه. طالبانو په غزنی کار لبرید سره جوخت د ښارته ورتلون کې لارې هم تړلی دي چې په دې ترتیب افغان ځواکونه نشي کولی په اسانۍ سره غزنی ته ورسیږي. طالبان د خلکو له کورونو په افغان پوځیانو غزې کوي. پوځیان وایي غزنی به د طالبانو په ادرې بدل کړي. دښمنانو به د غزنی ښار به د دوی قبر کېږي او دلته چې دوی چومنه زور وواهه چې د قطار مخه ونیسي د خدای په نصره دوی ښه تلفات ولیده تاسو ولیدئ دا محشي وحشت ته وګوره چې دا پلونه یې ټوله روزولی دي. پولیس او د ځانګړو ځواکونو قطعه د لویې لارې په څو ساحو کې له طالبانو سره په جګړه کې دي. کوم ځواکونه چې لاره ملي اردو او ځانګړو ځواکونو ته پرانیزي چې هغوی غزنی ته ورسیږي او د طالبانو سره زور وازمایي. دشمنای وطن ممانعت کمین داشتن، فزخانی را بالایشان مورال قوی داشتن که را در این طرفی باز است. نزدیک غزنی ما تا خود دروازه غزنی ما رساندیم، بعد هم دیگه داخل موقعیت شد غزنی میشن. زمونږ خبرالان وایي چې غزنی ته ونه رسېدل. دوی وایي د غزنی ښار ته ډېر نږدې شول، خو د جګړو د شدت له کبله دوی ونه توانېدل چې د ولایت ته ورسېږي. ځواکونه د شنبې شپې ناوخته غزنی ته ورسېدل او د طالبانو په ضد یې عملیات ترسره کړل. دا چې غزنی به کله امن کېږي او کله به حالات عادي کېږي، هغه پوښتنې دي چې وخت به یې ځواب کړي. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون د ولسي جرګې له وروستي نوملړه 15 کسان حذف کړل. دوی کې مولوی ترخیل محمدی، زرداد فریادی، اکبر ستانکزی او فوزیه کوفی هم شامل دي. د کمیسیون د اعتراضونو او شکایتونو تر څیړلو وروسته چې د ولسي جرګې کاندیدانو په تړاو شوي وو، 102 کسان وروستي نوملړ کې شامل کړل او 15 نورو ته یې د خبرداری په ژبه توصیه کړې ده. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون د ولسي جرګې د کاندیدانو په تړاو د شکایتونو او اعتراضونو د څیړلو په پایله کې 15 تنه له وروستي نوملړ حذف کړل چې نمونه یې په لاندې ډول دي: احمد شاه شمس اورزګان، محب الله اورزګان، امان الله اوتکی اورزګان، عبدالرحمن شیدانی بامیان، فوزیه کوپی بدخشان، محمد نبی بیان بدخشان، عبدالصمد عبدالحمید بدخشان، مریم کوفی بدخشان، سید جعفر نادری بغلان، اسدالله اسلامزوی بغلان، آیت الله وفا بغلان، اسدالله شریفی بلخ، غلام حیدر جیلانی پروان، نور احمد سکندر پروان، علامیر پکتیا، نوید ابراهیم خیل پکتیا، بشیر قانت تخار، اسدالله ایوب تخار، لیاقت الله بابکر خیل خوست، جبار جبار خیل خوست، معصومه خاوری سمنگان، آصف عظیمی سمنگان، رئیس خیرالله سمنگان، سخی نوید فاریاب، قیس حسن کابل، الحاج مولوی ترخیل محمدی کابل، سید داود نادری کابل، صداقت زاهد کابل، زیولق امرخیل کابل، احسان الله عاطف کابل، شیرعلی احمدزی کابل د کوچانو استازی، زرداد فریادی کابل د کوچانو استازی، شایسته باز ناصری کندوز، اکبر ستانکزی لوگر، جاوید زمان ننگرهار. تعداد 35 نفر را از لیست نهایی کاندیدان ولسی جرگه حذف کردند و به تعداد 45 نفر دیگر را اخطار و توصیه تجویز نمودند و بقیه اعتراضات و شکایات وارده علیه اشخاص را به دلیل عدم ارائه اسناد و مدارک اثباتی لازم وارد ندانسته رد نمود. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون وروستی نوملړ د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته رسیدلی. د ولسي جرګې ټاکنو ته شاوخوا 2000 کسان کاندید دي. نفر دیگر اخطار و توصیه صادر نمودند و 102 نفر از کسایی که قبلا از بین 141 نفر که کمیسیون مستقل انتخابات از لیست حذف کرده بود، از لیست ابتدایی اونا را 102 نفر پس شامل چی کرده که ما در دادگاهش چیزی ملاحظه نداریم، ولی سر لیستی که 102 نفر دوباره شامل هدایت دادن که شامل لیست شد ما ملاحظه داریم. به این منظور ما امروز همراهشان یک مجلس داریم، بعد از مجلس تصمیم اعلان خواهد شد. په امدال کې د ټاکنو څارونکي بنسټونه د اعتراضونو او شکایتونو په څېړلو کې پر روڼتیا ډېر باوري نه ښکاري. لیست آنگونه که باید ارزیابی میشد و آنگونه که باید عادلانه به هر حال رسیدگی میشد بهش، متاسفانه بهش رسیدگی صورت نگرفته و افرادی که مستحق بودند که باید از لیست می افتادن و در انتخابات نمی تونستن شرکت بکنن، بنابر شواهد و به هر حال اسنادی که وجود داره در طول 8 سال یا 10 سال گذشته در واقع برای این افراد، او افراد هنوز هم در لیست حضور دارند.
د ټاکنو خپلواک کمیسون وای په 102 تنو چې د ټاکنو شکایتونو خپلواک کمیسون لخوا نوملړ کې شامل شوی بیا کتنه کیږي. په بدخشان کې د نشئی توکو قاچاق د پولیسو پر انجرو کې غیر مسؤول وسلوال کوي. په دغه ولایت کې د سرحدي ځواکونو قماندان وایي له قاچاقګرو ملاتړ کیږي او که سرحدي ځواکونه د هغوی د نیولو اقدام وکړي دوی په خپله بندیانیږي. د ولایتي شورا یو شمېر غړي وایي د نشئی توکو قاچاق اوج ته رسېدلی او په سرحدي ولسوالیو کې آزاد پیر او پلور د روغدو د شمېر لوړېدو لامل شوی دی. د بدخشان په لری پرتو ولسوالیو کې د نشئی توکو د قاچاق د ډیروالي پاړه د زیباک ولسوالۍ د اوسیدونکو او ولایتي شورا د یو شمېر غړو د اندېښنې پاړه د سرحدي ځواکونو مسؤلین وایي د نشئی توکو قاچاق د پولیسو په رینجرو کې د غیر مسؤوله وسلوالو او امنیتي ځواکونو لخوا کیږي. د ولایتي شورا یو شمېر غړي وایي د نشئی توکو د قاچاق په ډیروالي سره په نشئی توکو د روږدو کسانو شمېر لوړ شوی دی. دو نوع قاچاقبران مواد مخدر داریم. یک قاچاقبران مواد مخدر بیرون مرزی هست که برای ما سخت است که ما صحبت کنیم حتی در موردشان و یکی قاچاقبران درون مرزی هست. د بدخشان والی وای د نشئی توکو د قاچاق د مخنیوي په موخه امنیتي ځواکونه غفلت کوي او سرحدي ځواکونه د قاچاق د مخنیوي مسؤلیت لري او باید په دې برخه کې کوښښ وکړي. وی که عمده میاره وی که میخواه به کشور دیگه انتقال بوده وظیفه پلیس سرحدی از کمانان سر مامالله خان وظیفه شد که سرحدات بشد باید ویجیلا بشد. مشکلاتی دارن ما حتما به مرکز رفتیم و مشکلاتشون ما رسیدگی میکنیم. خو په بدخشان کې د سرحدي ځواکونو د څلورم کنډک قومندان وایي د نشئی توکو قاچاق غیر مسؤوله وسلوال کوي چې د ځانګړو کړیو لخوا یې ملاتړ کیږي او که سرحدي ځواکونه یې ونیسي نو پر ځای یې دوی بندیانیږي. ونموه جلوشه گرفتن بسیار مشکل است. اگر کسی را بگوی که جلوشه بگیم مگسته ما جلوشه بگیرم ما به زندان میرم و این قاچاقبر ریایی پیدا میکنم. د بدخشان د ولایتي شورا غړي وایي د نشئی توکو د قاچاق په زیاتېدو ناامني هم ډیره شوې او ډیر امنیتي ځواکونه د دې پر ځای چې د نشئی توکو د قاچاق مخه ونیسي په خپله پکې ښکیل دي. بغلان کې د وسلوالو په برید کې شپاړه سرتیري وژل شوي. محلي چارواکي وایي په دغه برید کې چې په مرکزی بغلان کې په دوو پوستو شوی 11 نور سرتیري ټپیان دي او د ملي اردو یو شمېر سرتیري طالبانو له ځانه سره بیولی دي. بلخوا د بغلان والی د طالبانو د سرې قطعې د شپږو غړو د وژلو خبر تایید کړی دی. د بغلان د ولایتي شورا رئیس وایي طالبانو د مرکزي بغلان د انګورباغ په سیمه کې د پولیسو او ملي اردو په دوو پوستو برید کړی، شپاړس سرتیري وژلي، 11 ټپیان او درې نورې له ځان سره ژوندي بیولي دي. هغه وایي طالبانو د دغو پوستو په سرتیرو کې نفوذ کړی و. وقتی که یا نفوذ کردن از امو طریق تانستن که تعدادی پلیس و اردی ما را به شهادت برسانن و تعدادی را زخمی بسازن و تعداد را با خود ببرن. متاسفانه که یا نفوذ کردن، خب قوی نفوذ کردن داخلی اردو و پلیس. د بغلان واری هم د پیښه تاییدوي او وایي د غصب ملاتړ ماموریت په همکاري په ډنډې غوري کې عملیات کړي چې د طالبانو د سرې قطعې غړو ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده. روزی 5-6 نفر تلفات در از مخالفین که اکثرش نفرای قطعه سرخ شان بودند، 5-6 نفر هم دستگیری داره ولی هنوز به ما هویت کشته شدگان و هویت دستگیر شدگان مشخص نیست. به نام صلاح الدین فرمانده نقابدارش است. اطلاعاتی که ازی کشته شده و 5 نفر هم روی ازی کشته شده و 3 نفر هم با خود میبرند. واستوالو طالبانو د خبرپاڼې په خبرولو سره ویلي چې په مرکزی بغلان کې په امنیتي پوستو په برید کې 14 مهاري پولیس هم وژري او ټول تجهیزات او وسلې له ځان سره وړي دي. خو د بغلان والي د طالبانو دا ادعا رد کړې ده. اوس بهرني خبرونه. د چین د بهرنیو چارو وزارت ټینګار کړی چې له ایران سره یې د هېواد سوداګریز او نفتي اړیکې د هیڅ بل هېواد په ګټه نه دي.
وروسته له دې چې د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ له ایران سره د شپږو قدرتونو له اټومي تړون ووت، په ایران یې تیره اونۍ نوي بندیزونه ولګول او وی ویل هر چا چې له ایران سره معامله وکړه له امریکا سره یې نشي کولی. اروپایي ټولنه، چین، روسیه، هند او ترکیه د ایران په وړاندې له لګول شویو بندیزونو سره مخالف دي. چین په ورځ کې د ایران شاوخوا 6500 بیلره تیل پیری چې د دې هیواد د وارداتي تیلو شاوخوا 5% جوړوي. د ډونالد ترامپ لخوا له ترکیې نه د پولادو او المونیمو پر واردولو د تعرفې له لوړولو وروسته د ترکیې لیرې ارزښت د ډالر په مقابل کې 40% رالوېدلی دی. په ورته وخت کې د انقره او واشنگټن ترمنځ لفظي شخړه هم ډیره شوې ده. ترامپ په خپل یو ټویټ کې ویلي یو حکم یې لاسلیک کړی چې له ترکیې نه د المونیمو او پولادو پر وارداتو به تعرفه لوړوي. دی وایي ترکی لیرا د ډالرو مقابل کې د سقوط حالت کې ده، ډالر لا هم قوي دی. له ترکیې سره زموږ وسنۍ اړیکې چندانې ښې نه دي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان هم د امریکا د پریکړې ته غبرګون کې ترکان هڅولی چې که تاسو ډالر، یورو او تر بالغ لاندې زر لرئ نو راولاړ شي او په ترکی لیره یې بدل کړئ. دا ملي جګړه ده. دا د دوی د اقتصادي جګړې پر وړاندې زموږ غبرګون دی. دا له واشنگټن سره د ترکی د اړیکو ترینګلتیا په درشل کې له 1940 کال رئیس پر قبرس د ترکی لبری دوروسته د ترکی لیرې لویدو لمړی پیښه ده. د ترکی د بهرنی چار وزیر هم ویلی امریکا باید پوه شي چې له دې فشارونو بندیزونو یوازینی پایله دا راوځي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ترینګلی شي. امریکایي چارواکو ویلي هغه مسافر وړونکي الوتکه چې له اجازې پرته یې د سیاتل تاکوما له نړیوال هوایي ډګر الوت کړی و په سمندر کې لویدلې ده. دغه الوتکې سپرلی نه لرلی او د پیلوټ د هویت په اړه یې تر دې دمه معلومات نشته. پولیسو ویلي دا پیښه ترهګریزه نه ده او چلوونکي یې د ځانوژنې هڅه کړې ده. د دغه الوتکې تر پرواز وروسته د سیاتل تاکوما هوایي ډګر ټولې الوتنې وځنډول شوې. د راپورونو له مخې د الوتکې تر پرواز وروسته امریکایي جنگي جیټ الوتکو پروازونه پیل کړي وو. امریکایي چارواکو ویلي د الوتکو یو مستری دغه الوتکه هوا ته پورته کړي او بیا یې په سمندر کې غورځولې ده. د خبرونو دوام ګورئ. پکتیا کې پانګوال وایي د صنعتي پارک او برېښنا نشواله یې کارونه ټکنی کوي. دوی وایي د څو کلونو په تیریدو لا هم دولت ورته برېښنا او ځمکه نه ده ورکړې. د پکتیا د سوداګرۍ او صنایعو خونه د ځمکې او برېښنا نشواله او ناامني د پانګوالو پر وړاندې لویې ستونزې بولي. په پکتیا کې پانګوال او سوداګر وایي په ګردیز کې د صنعتي پارک د ځمکې او برېښنا نشتون د فعالیت پر وړاندې لوی خنډونه دي. دوی وایي اوس له جنراتوري برېښنا په استفادې په شخصي او د استوګنې په ځایونو کې بېلابېل خوراکي او نور توکي تولیدوي او که اسانتیا ورته برابره شي نو ښایي پانګونه څو چنده شي. لوی مشکل ما د فعالیت په مخ کې کارخانې په هغه موږ بجلی مشکل دی. زیات که دای بجلی زمینه موږ ته برابر شي ډیر مشکل به موږ د بجلی سره حل شي. موږ ګانچی جوړو، ټیکلی جوړو، زنانی مردانی چادرونه جوړو او رخت جوړو. د پکتیا د سوداګرۍ خونه وایي د برېښنا او صنعتي پارک نشتوالی او ناامني د پانګوالو پر وړاندې لویې ستونزې دي. چې اولنۍ ستونزه د دوی امنیت ستونزه ده، چې دوی باید د دوی مال هغه سرمایه یې خوندي نه ده. بل د برق ستونزه تر اوسه پورې د دولت نه دي توانېدلی چې دوی ته برق توضیح کړي. دغه شبکه اوس هم روان ده، دوی په رهایشي ساحه فعالیت لري چې زیاتره یې په عربي ملکو کې کاروبار کوي او هلته زیاتې فابریکې لري. نو زیاتې سرمایه هم چښتن شوي دي. هغوی په ډېره زیاته اندازه باندې پیسې د ځانه سره لري تر څو دلته په خپل وطن کې پانګونه وکړي او هغه محصولات چې زموږ د وطن داخلي تولیدات ګڼل کېږي. بلخوا د پکتیا د برېښنا ریاست وایي تر اوسه ورته د اړتیا وړ برېښنا اندازه نه ده ښودل شوې چې دوی په چمتو کولو کار وکړي. انشاءالله دا امکانات پیدا کړي. خو باید موږ مخکې له مخکې د دوی د ظرفیت نه پوه شو چې دوی څومره ظرفیت او ضرورت لري. هغه ظرفیت دولیږي
د موږ د مرکزی ادارې لخوا نه داسې ډول که چیرې دغه اوسنی ظرفیت دوی هغه د برق ضرورت پوره کیدی شو موږ امکانات لرو چې برق ورته ورکړو. د سوداګرو په خبره که په نږدې وخت کې دا ستونزه حل نه شي دوی به خپله پانګه له دې ولایت څخه وباسي. د رسمي شمیرو له مخې په پکتیا کې شاوخوا اتیا بېلابېلې فابریکې فعالیت کوي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بی یو امریکایي ډالر دوه اویا افغانۍ پنځه څلوېښت پوله، یو یورو دوه اتیا افغانۍ پنځوس پوله، د اماراتو یو درهم نولس افغانۍ پنځه شپېته پوله. زر ایرانی تومان و افغانۍ شل پوله، زر پاکستانی کلدارې پنځه سوه پنځه نوي افغانۍ او زر هندۍ کلدارې یو زر پنځه شپېته افغانۍ. د هوا حالات د اټکل له مخې سبا کابل کې اسمان شین دی، د تودوخې لوړه درجه شپږ دېرش ټیټه شل. هرات کې لمر د تودوخې لوړه درجه اته دېرش ټیټه دوه ویشت. مزار شریف کې هم لمر د تودوخې لوړه درجه څلوېښت ټیټه نه ویشت. ختیځ جلال آباد کې هم اسمان شین دی، د تودوخې لوړه درجه درې څلوېښت ټیټه ویشت. کندهار کې هم لمر د تودوخې لوړه درجه دوه څلوېښت ټیټه شپږ ویشت. او غزنی کې هم اسمان شین دی، د تودوخې لوړه درجه پنځه دېرش ټیټه یې پنځلس. خو په آریانا کې د دې مهال خبرونه په همدې ځای پای ته رسېږي.